سلام، وخت په خیر او ستړي مه شئ. د CCNA مکملې برنامې ته ښه راغلاست. زه عادل سادات یم او تاسې د TekGenie یوټیوب چینل تعقیبوئ. په تېر درس کې موږ تاسې د PortFast په هکله غږېدلي وو. نن موږ تاسې د HTTP مربوطه یوه بله موضوع چې هغه عبارت دی له BPDU Guard and BPDU Filter په دې باندې غږېږو. دا چې HTTP د سویچینګ ډېره مهمه موضوع ده، نو په دې خاطر باندې موږ غواړو د دې هر یوه موضوع بېله تشریح کړو چې BPDU Guard او BPDU Filter په هکله نن غږېږو. په تېر لیکچر کې مو د PortFast په هکله پوره معلومات ترلاسه کړي وو، خو نن راځو په دغې موضوع باندې غږېږو چې BPDU Guard او BPDU Filter څه شی ده. راسره پاتې شئ په ډېر ښه شکل او په ساده سنګینه په پښتو ژبه مې دغه لیکچر درته کور کړی دی. راځئ ورځو چې څه لولو. هغه موضوعات چې موږ به نن ولولو BPDU Guard دی او بل دی BPDU Filter. نو د دغه لیکچر مهم پوینټ او مهم موضوعات چې دي هغه BPDU Guard او BPDU Filter مطلب دوه دانې دي. ښه، لومړی مهمه دا ده چې موږ او تاسې د PortFast په هکله معلومات ترلاسه کړو. په د تېر درس یو څه موضوعات دي. تاسو ته مې مخکې ویلي وو چې کله چې کمپیوټرونه د اکسس پورټونو سره ونښلو، پورټ اپ حالات کې ښایي خو ډیټا نشي استولی یا ترلاسه کولی، ستونزه څه کیدلی شي. ګورئ موږ دا وګورئ، دا دواړه کمپیوټر او PC یو له بل سره کنیکټ شو، صحیح ده. پورټونه اپ حالات کې دي، خو ولې دا ډیټا یو له بل سره یو بل ته څنګه شي نشي استولی، صحیح ده. وګورئ ډیټا که وستوي دا دلته څنګه کېږي، ډراپ کېږي، صحیح ده. نو ستونزه څه شی ده؟ ستونزه دا معمولا د HTTP د وخت نیولو له امله وي. مخکې له دې نه چې پورټ فاروارډینګ حالات ته لاړ شي، هغه وختونه 15 سیکنډه د لیسنینګ حالات کې او 15 سیکنډه د فاروارډینګ حالات وو، چې ټوټل فاروارډ ډیلی ټایمر په اندازه دا د اندازه کېده چې ټوټل 30 سیکنډ راتله. نو وروسته له دې سیکنډ څخه به دا دغه خپل اپریشن څنګه ترسره کوي، مطلب اپ حالات له به ځي، خپل لایټ به څنګه کوي، ګرین کوي، صحیح ده. نو په دې هکله موږ غږېدلي وو. خو اوس خبره دا ده که چېرته د دغې کمپیوټر په ځای چې دلته دغه سویچ سره کمپیوټر وصل دی، بل سویچ څوک راوړي زما دغې روټ برج دغه سویچ سره یې کنیکټ کړي، نو څه به پېښ شي په دغه شکل باندې، صحیح ده. زما دغه د سویچ 1 پرایورټي چې دی ما سره هغه 2.0.8 وه، خو بالاخره بل چا یو سویچ راوه چې سویچ 2 ورته وایي او د هغې پرایورټي څه شوه 4096 شوه، صحیح ده. بالاخره د ځان غیر قانوني روټ برج یې کړ او دغه پورټ چې دی ډیزیګنیټډ حالت کې شو او خپله BPDUs دغه بل سویچ ته ولېږله. که چېرې دغه سویچ سره نو کنیکټ وي هم هغې ته لېږي او د ځان بالاخره څه شی که روټ برج یې ځان جوړ که. مطلب تاسې په یو نیټورک لرئ او دغه نیټورک کې تاسو سره د یو سویچ کمی دی، تاسو لړئ بازار ته، په هغه بازار کې مو یو زوړ سویچ واخیستو. کله چې مو یو زوړ سویچ واخیسته، د هغې آلریډي چا د هغې دغه BPDUs دغه پرایورټي څنګه ده کمه کړې ده، 4096 ده، صحیح ده. نو دا یې کمه کړې او تاسو له سویچ سره کنیکټ کړي، ډایرکټ د همدغه سویچ چې شو ځان چې شی کو روټ برج کړو. دا اوس غټه ستونزه ده. نو د دغه سویچ 1 لپاره دا غټه ستونزه ده، صحیح ده. د دې سویچ 1 یوزر لپاره هم دا غټه ستونزه ده چې ولې هغه بل کټ څنګه شو روټ برج شو. لکه په دغې نیټورک کې تاسې وینئ، په دغې نیټورک کې ما سره 3 سویچونه دي، سویچ 1، سویچ 2 او سویچ 3. سویچ 1 موږ سره روټ برج دی، صحیح ده. سویچ 1 موږ سره روټ برج دی او د سویچ 3 او سویچ 2 ترمنځ کوم لینک چې دی دا موږ سره ریډنډنټ لینک دی، د ریډنډنسۍ په خاطر د بیک اپ په خاطر باندې. د ګیګا ایترنیټ 0/1 نن ډیزیګنیټډ او ګیګا ایترنیټ 0/0 ډیزیګنیټډ دی، صحیح ده. خو اوس دلته بل څوک راغی او د سویچ 3 څخه ګیګا ایترنیټ 0/2 دغه PC ښکته که، صحیح ده. یو بل خطرناک کس راغی، هیکر راغی، البته صحیح ده. دا راغی او د خپل ځان له سویچ سره کنیکټ که او دغه سویچ یې به ډایرکټ له ګیګا ایترنیټ 0/2 دغه PC لرې که او خپل ځان یې پې کنیکټ که. ګیګا ایترنیټ 0/2 پورټ سره یې ځان څنګه که کنیکټ که. کله چې ځان کنیکټ کړو نو دا د دوی ترمنځ دغه BPDU میسیج پرله پسې ولېږل شوي د دې ټولو سویچونو ترمنځ په 2 سیکنډو کې، او دوی پوه شو چې دغه سویچ چې دی دغه کوم چې غیر قانوني اناتورایزډ سویچ دی د دې BPDU بیخي کمه ده، د دې بخې پرایورټي بیخي کمه ده، صحیح ده. نو بالاخره د ځان چې که روټ برج ځان وټاکله، صحیح ده.
کله چې ځان روټ برج وټاکله نو دلته وګورئ دغه سویچ 2 سویچ 1 او سویچ 2 ترمنځ لینک څنګه شو ریډنډنټ لینک پاتې شو او بالاخره دغه سویچ کوم چې د بهر نه ځان وختي کنیکټ کو هغه ځان څنګه روټ برج یو خپل مربوطه پورټ ډیزیګنیټډ کو او د سویچ 3 کې د 0/2 روټ پورټ کو نو دا اوس یو غټ ریسک دی د نتورک لپاره سید د دغه ریسک د مخنیوي لپاره موږ چې کو BPDU Guard استعمالوم دلته لیکلي دي په ټاپولوژي کې که چیرته یو ان ډیوایس پر ځای ناڅاپي ډول یو سویچ د یو پورټ سره وصل شي نو دا به د STP ټاپولوژي باندې اغیزه وکړي او دا کولی شي امنیتي خطر هم وي یا په انګلیسي کې کولی وایو in the topology of an end host port suddenly gets connected to a switch instead of an end device it will affect the STP topology and can be security risk نو دا د امنیت سکیورټي لپاره یو ډیر غټ ریسک دی صحیح ده نو همدې په خاطر باندې د BPDU Guard act as safeguard against this یا نو BPDU Guard د پر وړاندې یو خوندي ساتونکی یا safeguard په توګه عمل کوي نو د دې لپاره باید موږ تاسو په سویچ 3 باندې BPDU Guard څنګه کړو کنفیګر کړو نو راځو هر سویچ باندې باید چې کله تاسو په نتورک کې اوسئ د BPDU Guard څنګه وای څنګه کړئ کنفیګر کړئ صحیح ده نو راځو دلته وګورئ کله چې ما په دې باندې BPDU Guard کنفیګر کړ چیرته هم دا بیا هم د خپل معلومات لیږي سویچ 3 ته یا BPDU میسج لیږي نو دا به څنګه کې بای ډیفالت بلاک کوي نو BPDU Guard شبکه له غیر قانوني سویچونو څخه ساتنه کوي یا BPDU Guard protect the network from unauthorized switch صحیح ده سو هغه پورټونه چې ان هوست لپاره جوړ شوي دي ورسره سویچ ونه نښلول شي دلته وګورئ په دغه ځای کې که چیرته موږ په سویچ 3 باندې BPDU Guard کنفیګر کړو او له دغې unauthorized سویچ څخه کوم میسج راځي نو دا به ډایرکټ بیا څنګه کوي بلاک کوي دا د ځان روټ برج جوړ کړی بالاخره ما په دې باندې BPDU Guard کنفیګر که صحیح ده نو دغلته دغه میسج ډایرکټ څنګه کو بلاک که چیرته هغه پورټونه باندې چې BPDU Guard فعال وي او BPDU ترلاسه شي نو سویچ به په اتومات ډول هغه پورټ بند یا Err-Disable کړي څو شبکه خوندي پاتې شي نو دا د BPDU Guard دنده ده خو اوس راځو چې همدغه BPDU Guard موږ په یو ریل ډیوایس باندې څنګه کولی شو چې کنفیګر کړو نو د جنرالي د لایک د PortFast په شکل باندې موږ سره هم دوه لارې د BPDU Guard د کنفیګریشن لپاره چې یو پر پورټ دی چې هغه په دې ډول دی په سویچ 3 باندې غواړو چې BPDU Guard کنفیګر کړو نو سپیننګ چې BPDU Guard enable دغه کمانډ به ولیکي او همدارنګه که چیرته غواړئ معلومات ترلاسه کړئ نو شو سپیننګ چې انټرفیس کېږي د 0/1 او ډیټیل نو تاسو به وګورئ چې BPDU Guard لاندې دغه هایلایټډ خط به ووینئ چې BPDU Guard is enable دا BPDU Guard څنګه دی enable شوی دی د BPDU میسج چې د 93 سند شوی دی او ریسیو شوی دی ځکه چې دلته موږ سره PC دی د PC ترونه طرف نه کوم موږ سره BPDU میسج نه راځي نو ځکه ریسیو 0 دی او همدارنګ ډیفالت ډول هم موږ کولی شو چې BPDU کنفیګر کړو چې مطلب بای ډیفالت په ټولو انټرفیسز باندې BPDU کنفیګر کړو په سپیسیفیک معلوم باندې نه نو ضرورت دی چې سپیننګ ټری PortFast BPDU Guard ډیفالت صحیح ده نو دلته وګورئ سپیننګ ټری به PortFast به BPDU Guard ډیفالت صحیح ده نو که چیرته تاسو په ماډرن سویچ باندې غواړئ چې دغه کنفیګر کړئ نو کولی شئ چې تاسو سپیننګ ټری PortFast او د ایج یو کیورډ هم ورسره اضافه کړئ بیا زه ورته وایم چې ډو شو سپیننګ ټری انټرفیس کېږي د 0/1 زه ورته وایم چې دغه ماته وښایم نو دا لاندې تاسو لیکلي دی BPDU Guard is enabled by default دا BPDU Guard چې دی by default څنګه دی enable شوی دی او همدارنګه you will learn a few others too لاندې به یو څو نور به تاسو هم په دغه کورس کې راسره ولولئ د دغې مربوط چې هغه موږ سره پورټ سیکیورټي وایلیشن دی په دې هکله اکثر ملګري بیا وایي چې پورټ سیکیورټي مو نه د لوستیبل پاور پالیسي وایلیشن او همدارنګ ډاینامیک ARP انسپیکشن وایلیشن نو په دې هکله به هم انشاءالله په نیکسټ فیو لیکچرز کې موږ تاسې څنګه کړو او ولولو
خاص راځو Err-Disable. نو دې لپاره چې موږ تاسې دغه Err-Disable بیرته re-enable کړو، مطلب چې غواړو دغه اپریشن مو ترسره کړه، دغه BPDU ګارډ مو په دې باندې انیبل کړو، غواړو بیرته دا re-enable کړو. نو موږ لومړی مهمه دا ده چې دغه سویچ له دې ځای نه لرې کړو، په PC ورسره کنیکټ کړو. صحیح ده. او دلته لیکلي دي د Err-Disable شوي پورټ د بیا فعالولو لپاره موږ باید لومړی دا ستونزې حل کړو. You can run re-enable the Err-Disable into a so دغه پورټ چې موږ Err-Disable له بورډ له بوتلی دی، غواړو دا بیرته re-enable کړو. نو په دوو لارو باندې، یو manual دی shut down and no shut down command په واسطه to reset the disable port. دغه پورټ چې مو disable کړی دی د BPDU میسیج په د راتګ لپاره. صحیح ده. نو غواړو چې دا بیرته څنګه کړو، re-enable کړو. نو shut down او no shut down کمانډ په تر باندې manual کولی شو، او همدارنګه اتومات ورته لیکو چې Err-Disable recovery. صحیح ده. د دې په واسطه هم موږ کولی شو چې دغه پورټ بیرته څنګه کړو، re-enable کړو. لکه دلته تاسو وګورئ، زه ورته لیکم چې شو Err-Disable recovery. صحیح ده. کله چې مې دا ورته ولیکل، نو دلته تاسو ته وایي چې د ټایمر انټروال چې دی دغه 300 seconds دی. نو دلته وایي the switch will wait for 30 seconds یا 5 minutes before it tries to automatically recover your Err-Enable port that went into the Err-Disable state. نو دغه 300 سکند څخه مطلب دا دی چې دغه پورټ چې موږ ډیسیبل کړی دی، دا به اتومات وروسته له 300 سکندو څخه یا 300 سکندو نه مطلب دی 15 منټو څخه وروسته به دا څنګه شي، اتومات ډول بیرته چې شي لاړ شي re-enable موډ له به لاړ شي. مطلب موږ ډیسیبل کړی دی، بیرته به څنګه شي enable موډ له لاړ شي. صحیح ده. د شو Err-Disable recovery کمانډ په تر موږ دا څنګه کړه معلوم کوم. همدارنګه زه ورته Err-Disable recovery انټروال یو بل کمانډ هم ورکولی شم د دې لپاره چې دغه هغه وکړم، دغه کوم پورټ چې موږ ډیسیبل کړی دی بیرته re-enable کړم. صحیح ده. دغه انټروال څخه هدف دا دی چې په دې ځای کې به ته معلوم وخت ورکړې، ورته وایي چې دومره سکند وروسته اتومات ما دغه پورټ بیرته enable کړه. صحیح ده. او همدارنګه یا د دې کمانډ په تر باندې هم موږ کولی شو چې دغه پورټ بیرته re-enable موډ له بوځو چې هغه Err-Disable recovery cause دی. د دې کمانډ څخه هدف دا دی چې د cause مطلب وجه، د دې کمانډ څخه هدف دا دی، دې لپاره موږ دا کمانډ ورته لیکو چې د کومې وجې په خاطر باندې دغه انټرفیس ډیسیبل موډ له تللی دی. نو موږ به ورته ولیکو چې Err-Disable recovery cause او له هغې نه وروسته BPDU guard یا ARP inspection یا port security violation چې هر یو وي. صحیح ده. نو زموږ هدف دلته دا دی چې BPDU guard لکه په دې شکل باندې زه ورته لیکم چې Err-Disable recovery او cause BPDU guard. صحیح ده. بیا زه ورته لیکم چې شو Err-Disable recovery. نو دلته به تاسې وګورئ چې دغه Err-Disable recovery شو Err-Disable recovery او له هغې نه وروسته به لاندې رزلټ تاسو نه چې وګورئ دغه هایلایټډ ټکسټ کې وګورئ BPDU ګارډ ټایمر سټیټس څنګه دی انیبل شوی دی، مطلب BPDU ګارډ موږ سره انیبل شوی دی. بل دلته تاسو وګورئ هغه انټروال کې موږ وخت دلته ورکړی. صحیح ده. نو دلته ما وخت 206 نه ورکړی دی. دلته وایي چې gigaethernet 0/1 will be automatic re-enable after 296 seconds. نو 296 سکندونو څخه وروسته به دا by default څنګه شي re-enable موډ له لاړ شي. خاص راځو BPDU فلټر پاک لګوي. لکه څنګه چې تاسو وینئ چې د اکسس پورټونو څخه پرله پسې ډول BPDU میسیج لیږل کیږي، په دې ډول باندې په 2 سکنډه کې د BPDU میسیج لیږل کیږي، خو دا یوه غیر ضروري خبره ده، ځکه که پورټ له سویچ سره وصل نه وي نو BPDU لیږل غیر ضروري د څو دلیلونو په خاطر باندې. اول د پای وسایلو لکه کمپیوټرونه، پرنټر او د IP ټلیفونونه په STP کې برخه نه اخلي، ځکه چې دوی لیپونه نه جوړوي. د BPDU لیږل ورته غیر ضروري دي. نو مهمه خبره ده ان ډیوایسز لکه پرنټر شو، IP فون شو، همدارنګه PCs شو، دا چې دغه STP لوپینګ کې څنګه کې یا لارټلو پیکینګ لوپینګ کې څنګه کې برخه نه اخلي. صحیح ده. نو دلته په دې خاطر باندې موږ غواړو چې دغه BPDU میسیج بیخي څنګه کړو ختم کړو. زه ورته وایم چې نه، په دې سویچ باندې په دغه پورټ باندې بیخي د BPDU میسیج لیږم.
صحیح ده. او همدارنګه په هغه پورټونو باندې چې د پای وسایلو سره وصل وي په پرلپسې توګه د بي پي ډي یو لیږل د سی پي یو منابع او د کنټرول پلان بانډویټ ضایع کوي، غیر فعالول د سویچ فعالیت ښه کوي. نو غوره خبره ده د سویچ لپاره سی پي یو ډیره مهمه ده. صحیح ده. نو په دې خاطر باندې چې موږ تاسې د سی پي یو پروسیسینګ فاسټ او قوي وساتو، نو موږ باید موږ تاسې په دغه اکسس پورټونو باندې څنګه کړو، بیخي د بي پي ډي یو غیر فعاله کړو. صحیح ده. او همدارنګه مهمه خبره دا ده چې بي پي ډي یو د لوکل ایریا نیټورک یا لین د ټپالوجي په اړه معلومات لري، داسې نه چې څوک د دغه اکسس پورټ سره بل سویچ کنیکټ نه کړي او بالاخره به زموږ ستاسو په نیټورک کې ټیلوپینګ رامنځته شي او بل څوک به هم زموږ ستاسو له نیټورک څخه برخمن شي. نو په دې خاطر باندې موږ څه استعمالو؟ بي پي ډي یو فلټر استعمالو. بي پي ډي یو فلټر د پورټونو مخه نیسي چې بي پي ډي یو ونه لیږي. غټه خبره اوس دا ده، موږ تاسې بي پي ډي یو ګارډ د دې لپاره استعمالول چې دغه بي پي ډي یو میسج ډیسیبل کړي. صحیح ده. مطلب بل څوک راځي او سویچ کنیکټ کوي، بي پي ډي یو رالیږي. صحیح ده. او هغه موږ د هغې په سویچ باندې مو کنفیګر کول تر څو بل څوک بي پي ډي یو راولېږي هغه مربوطه لینک یا انټرفیس بلاک کړي. خو نه، موږ ورته وایو چې راځم زه بي پي ډي یو فلټر استعمالوم. په دې خاطر باندې که څوک په مقابل طرف نه بي پي ډي یو میسج راوم لیږي خو نه کار به نه کوي، ځکه په دې باندې په دغه سویچ باندې بالکل ما بي پي ډي یو څنګه ده بنده کړې ده. صحیح ده. نو په دې خاطر باندې موږ راځو بي پي ډي یو فلټر استعمالو. بي پي ډي یو فلټر پورټونه د بي پي ډي یو لګلو څخه مخنیوی کوي، خو برعکس بي پي ډي یو ګارډ چې کله بي پي ډي یو ترلاسه کوي پورټونه بندوي یا بي پي ډي یو فلټر په دې حالت کې پورټ بند نه کوي. هدف دا د بي پي ډي یو ګارډ او بي پي ډي یو فلټر ترمنځ فرق هم دا دی. کله بي پي ډي یو ګارډ چې به کله بي پي ډي یو میسج ورله راغی، صحیح ده، نو ډایرکټ به پورټ څنګه کړ ډیسیبل کو. خو دلته برعکس بي پي ډي یو فلټر پورټونه د بي پي ډي یو د لیږلو څخه بیخي مخنیوی کوي. کله چې موږ تاسې په یو پورټ باندې بي پي ډي یو فلټر څنګه که فعاله که، نو دلته به بیخي که څوک دغه هغه بي پي ډي یو میسج رالیږي یا مقابل طرف نه بي پي ډي یو میسج رالیږي، دی بیخي مخنیوی وشو بي پي ډي یو فلټر په ترو باندې. بي پي ډي یو مونږ کولی شو چې په دوه طریقو باندې فعاله کړو، چې یو د پر پورټ د دې کمنډ په ترو باندې کولی شي د سپیسیفیک پورټ په ترو باندې بي پي ډي یو فلټر څنګه کړو فعاله کړو، چې سپینینګ ټری بي پي ډي یو فلټر انیبل، او بل چې د ډیفالټ دی زه ورته لیکم چې سپینینګ ټری پورټ پاس کا په ماډرن ډیوایسز کې یا ماډرن آی او اس کې، صحیح ده، یا ماډرن سویچز کې موږ ایج کیورډ هم ورسره اضافه کولی شو. بیا ورته لیکم چې بي پي ډي یو فلټر ډیفالټ د دې کمانډ په ترو باندې. نو فکر مې وي چې Err-Disable the STP on port use with caution. نو دا مهمه خبره ده دا چې دغه STP عموما دغه سپینینګ ټری یا د STP ټول میسج په یو پورټ باندې څنګه کې غیر فعاله کوي. نو دلته مې تاسو ته ځکه لیکلی چې یوز ویت کاشن، تاسو ته ما ویلو چې پورټ پاچ که چیرته موږ په یو بي پي ډي یو ګارډ او پورټ پاس موږ تاسې په یو پورټ باندې کنفیګر کړو، هغه موږ سره څنګه دی موقتي یا ټمپرري ټولو مخه نیسي. صحیح ده. که چیرته تاسې دغه په غلط پورټ باندې مطلب په ټرنک پورټ باندې یا کوم بل پورټ باندې تاسې دا کنفیګر کړئ، دا ګوره دایمي لوپ مخه نیسي. بالاخره که چیرته په غلط پورټ باندې تاسې دا کنفیګر کړئ بي پي ډي یو فلټر، نو هغه به عموما تاسو سره په هغې باندې بي پي ډي یو فلټر څنګه وي انیبل وي. نو دا کوشش وکړئ چې له ډیر فکر سره څنګه کړئ کنفیګر کړئ. نو ډیره مننه چې زمونږ لیکچر مو تر دې ځایه تعقیب کو. کوشش وکړئ چې زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، لایک پرې وکړئ، کمنټ پرې پرېږدئ، او همدارس ویډیو له اړونده پښتنو ورونو او خویندو سره شیر کړئ. نو په راتلونکي بل لیکچر کې چې زه عادل سادت له تاسو سره حاضرېږم، تر هغې مو په لا یزال رب سپارم، په دعاګانو کې مو یاد ساتئ. الله حافظ.